حاجي سیانو رحمت خان پښتنه کړی ده وای دا په سرتور سر باندې مونږ کول څنګه دي. حاجي سیم ستاسي د جواب نه مخکې زه یو خبره د مسلمانانو سره تاسو سره شریکه کوم. هغه ده چې مونږ په دې شریعت کې کله مونږ ویو دا کار حرام دی، کله ویو چې دا کار مکروه دی. د دې دواړو خبرو منځ کې فرق دسی دی چې حرام هغه کار ته وایي چې هغه په قطعي شرعي دلیل باندې ثابت وي، او که څوک حرام ته حرام ونه وایي نو کافر وي، او یو مکروه عمل ته وایي. مکروه عمل چې دی هغه بیا داسې چې یو کار په قطعي دلیل نه ثابت، ځواني دلیل باندې ثابت دی، که څوک د کراهت نه منکر شي نو صرف ګمراه ورته ویلی شي، کافر ورته نه شي ویلی. او حرام عمل چې په عبادت کې راشي نو مونږ عبادت ورسره ختم شي. مکروه عمل چې په مانځه کې راشي وشي خو د ثواب فیصدي ورسره کم شي. نو اوس تاسو دا جواب مطلب دا راوتلو چې څوک په مانځه کې مثلته مثلا مکروه عمل وکړي لکه مونږ په سرتوري سر کوي، نو که چیرته د تزلل د عاجزۍ د وجې نه د شپې راپاڅېدلې په توره تیاره کې الله ته په سرتوري ولاړ دی، خو خیر دی سرتوره باندې نه مونځ کوي که نه. اما که د پیشن د وجې نه د سستۍ د وجې نه هلته ور بل خرابېږي او دا مونځ کوي، نو بیا دقې صورت کې زموږ فقهای کرامو لیکلي دي چې دغه سړي مونځ مکروه دی، یعنی مونځ خو بیا وشي خو د ثواب فیصدي کمه شوه، ځکه د کې پوره عاجزي الله ته خشوع او توازن شته.